پیسې خې دي، خو د پیسې لرونکي سړي د رښتې په تمه مکیږي. سلامونه مې قبول کړئ دوستانو، امید دی چې ټول به روغ جوړ یاستئ. واده کول د بشریت د بقا او تداوم لپاره د انسانانو د ژوند یوه ډیره اساسي برخه ده، خو ځینې خلک د واده کولو لپاره بیلابیلې غوښتنې لري. چې له دې ډلې نن درته په مالدار غوښتونکي خبرې کوو. موږ نه وایو چې پیسې بدې دي، له پیسو سره کولی شئ چې د ژوند ضرورتونه مو پوره کړئ، چاته محتاج نه شئ، چکر به ووهئ، ښکلې جامې به واخلئ، همداسې ده او هغه نور ډیر څه به وکړئ. خو په یاد مو وي چې هیڅکله به په پیسو د ژوند لپاره خوشحالي وانخلئ. هغه نجونې یا هم کورنۍ چې د لور لپاره له بېوزله یا هم متوسط اقتصاد لرونکي کورنیو سره د کوژدې کولو پر ځای د مالداره یا د پیسهداره ځوان په لټه کې دي تر څو ورسره د ګډ ژوند پیل وکړي. دا خبرې ترې هیرې دي چې که هلک میلیاردر هم وي، ستاسو د ژوند ټول ضرورتونه هم پوره کړي، خو هره ورځ درسره خیانت کوي. آیا دا یو ښه خوند کیدای شي؟ مثلا هلک ډیر پیسه دار دی، مګر د همدې پیسو له کبله ډیر متکبر دی، درته اهمیت نه درکوي. آیا دا شخص د واده کولو ارزښت لري؟ شاید اوس به مو له ځان سره ویلي وي چې له داسې چا سره واده کوو چې د پیسو سره سره ښه خصوصیات هم ولري. ممکن داسې خلک په دنیا کې کم وي، اما نه وایو چې مالداره خلک بد دي، بلکې دا وایو چې هغوی زموږ په څیر په ژوند کې عیبونه لري. اوس د دې په ځای چې مالداره غوښتونکي ته په تمه شئ، د پیسو پر ځای په دې موضوع فکر وکړئ چې خواستګار یا غوښتونکی مو د ژوند په بېلابېلو برخو کې درسره تفاهم لري که نه. پیسې ځینې وخت د ارامتیا سربېره خوند هم لري. کله چې په ارامتیا سره په ژوند کې مینه نه وي، د پیسو خوند درته تکرارېږي، بالاخره یوه ورځ درته عادي کیږي. ځینو څېړنو ښودلې ده له مالداره کس سره واده کول نه یوازې دا چې د ژوند خوشحالي او ارامتیا اخلي، بلکې نورې ډېرې ستونزې درته هم پېښولی شي. هغه ودونه چې د پیسو لپاره کیږي تر ډیره دوامداره نه وي. فکر وکړئ، هلک دومره پیسې لري چې حسابولی نه شي، خو وروسته له واده یو ځل تاوان کوي، هر څه له منځه ځي. په داسې حال کې بیا څه کوئ؟ مطمئنن چې د طلاق په لټه کې به یاستئ. که د مالداره خواستګار په تمه وی او هغه هم درته پیدا شو، نو له ځان سره دا هم ووایئ که چیرې له واده وروسته دا هلک بې پیسو شو، بیا به هم ورسره ژوند تیروئ؟ د دې سوال ځواب په یوازیتوب کې ځان سره په رښتینی ډول ورکړئ. که ځواب مو منفي و، اصلا له دې شخص سره واده مه کوئ. په اخیر کې باید ووایم، دا جمله د ژوند شعار وټاکئ چې پیسې د خوښیو کلي نه شي کېدی. تاسو له ځان سره فکر وکړئ او یو شمېر پیسهدار خلک په یاد راوړئ، کوم یو یې بې له اندېښنو او خوشحاله ژوند لري. نو په اخره کې بیا هم وایم چې پیسې بدې نه دي، خو هغه نجونې چې د پیسهدارو خلکو د رښتې او خواستګارۍ په تمه دي، نو باید داسې ونه کړي. په دې هیله چې دا ویډیو به ستاسو خوښه شوې وي او ګټه به مو ترې اخیستې وي، له نورو همدغسې په زړه پورې او ښایسته ویډیوګانو لپاره درسره زموږ چینل سبسکرایب کړئ. ورسره خوا کې د بیل نشان هم ووهئ چې زموږ د هرې نوې راتلونکې ویډیو سره تاسو ته خبر درکړل شي او تاسو ترې خوند او ګټه واخلئ. تر بلې ویډیو درنه اجازه غواړم. د الله پامان.